Biochemistry. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम ननी वीडियो लेक्चर के बा मंग दो मेन वडू की टॉपिक डिस्कस को दगा जमंग सरे दी नंबर 1 चिकम दे न्यूक्लिक एसिड पॉलीमर और सना स्टोरेज ऑफ जेनेटिक इंफॉर्मेशन पदे दोनों बने बहस को मंग तदा पतना ची न्यूक्लिक एसिड दा पॉलीमर पदे की दो पॉलीमर राजी यू तवेले की डीएनए او دویم ته ویل کېږي آر ان ای یو ته ویل کېږي ډي ان ای او دویم ته ویل کېږي آر ان ای په پریویس ویډیو کې موږ دا ډیسکس کړو چې ډي ان ای چې کوم دی دا ایبریویټ شوی دی د ډي اکسي رایبو نیوکلیک اسید نه د دې لفظ نه ډیرایوډ شوی دی ٹھیک شو او ډي اکسي رایبو نیوکلیک اسید ورته ولې وایي په ډیټیل مې ډیسکس کړو RNA چې کوم دی دا ډیرایوډ شوی دی د رایبو نیوکلیک اسید نه راځنه رایبو نیوکلیک اسید نه ډیرایوډ شوی دی دا خبره یاست اونلی نمبر پوینټ کلیر شو پولیمر څه ته ویل کیږي پولیمر ویل کیږي کمبینیشن اف مونومر پولیمر څه ته ویل کیږي پولیمر ویل کیږي combination of monomer تھا the monomer combination ته څه ویل کیږي پولیمر چې کله ورکوټي یونټ monomer څه ته ویل کیږي simplest smallest unit ته monomer ویل کیږي چې کله monomer رايوځي شي یو big molecule جوړ کی دا big molecule ته موږ پولیمر وایو او د پولیمر زمون سره یو اگزامپل RNA دی او بل زمون سره اگزامپل DNA دی خو نیوکلیک اسید پولیمر دی ٹھیک شو دلته را پولیمر لپس ځکه یوز شوی بل امپورټنت خبره په دې ډي ان اے کې دا ده چې د نیوکلیک اسید چې کوم پولیمر دی هغه کې کوم یونټ موجود دی هغه یونټ ته ویل کېږي ډي اکسي رایبو نیوکلیک پولیمر ویل کېږي ٹھیک شو سویل کی پولیمر او د دې چې کوم نیوکلیوټاید دی د دې نیوکلیوټاید دی هغه ته ویل کېږي ډي اکسي رایبو نیوکلیوټاید ورته ویل کېږي مقصد دا دی چې په دې په نیوکلیوټاید کې با د دې په نیوکلیوټایډز کې با څوک ایبسنټ وي اکسیجن به ایبسنټ وي مقصد څوک دی په سیکنډ نمبر کاربن نمبر 100 باندې سیکنڈ مانی اکسیجن بسوی ایبسنٹ وی سبھی ایبسنٹ وی سکو تا ڈی اکسی رائبو ورتوی لگی آرینی چکم نے دلتا چکم پولیمر دے آگے تا بویلے کی گی رائبو نیوکلیک پولیمر ویلے کی آگا پولیمر تھا او دا نیوکلیوٹائڈ تا بویلے کی گی رائبو نیوکلیوٹائڈ डी अक्सी राइबोन्यूक्लियोटाइड शो دا राइबोन्यूक्लियोटाइड शो न्यूक्लियोटाइड शो دا خبره یاد ٹھیک شو ها دلته اکسیجن چې کوم دی په سیکنډ پوزیشن باندې په سیکنډ نمبر کاربن باندې اکسیجن بسوي پریزنٹ وي دا خبره یاد ساتئ الته به ایبسنٹ وي دلته به پریزنٹ وي فرق پکې صرف دا شو ا پولیمر خو تاسو پیژنو چې کمبینیشن اف So, monomer. اگر monomer زمون سره څوک دی هغه monomer زمون سره نیوکلیوټاید دی سنې په دې ځای کې زمون سره هغه monomer څوک دی نیوکلیوټایډز ٹھیک شو نیوکلیوټایډز ما تاسو ویلو چې دا د درې لفظونو نه جوړلې اولنی لفظ زمون سره سو اولنی لفظ زمون سره پینټوز شوګر ٹھیک شو پینټوز شوګر پلس دا پینټوز شوګر چې کله کمباین شي نایټروجینیس بیسز سره دا نایټروجینیس بیسز چې کوم کمباین شي د فاسفیټ ګروپ سره د دې دریونو کمبینیشن ته موږ څه وایو د دې دریونو کمبینیشن ته موږ نیوکلیوټاید وایو خو فرض کا په نیوکلیوټاید کې چې راکم شوګر دی په دې کې اکسیجن ایبسنټ نو په سیکنډ نمبر کاربن باندې نو بیا به دا ډي ان اے والا سوي ډي ان اے والا نیوکلیوټاید وي او که فرض کا په دې سیکنډ نمبر کاربن باندې په کاربن نمبر سیکنډ باندې کاربن نمبر 2 باندې اکسیجن ایبسنټ اکسیجن سو ایبسنټ نو دا بیا زموږ سره سوي
DNA nucleotide وي او که فرض کا اکسیجن پریزنٹ ہو اکسیجن سو پریزنٹ ہو په سیکنډ نمبر باندې چې کوم کاربن دی په هغه باندې پریزنٹ هو نو بیا به RNA nucleotide وي سمپل ٹھیک شو او نور خو هغه اگزامپل لی ما تاسو ته ویلو چې RNA سنگل سټرینډ دی او دلته به داسې نیوکلیوټایډز اټیچ وي ایډنین تبا ګوانین راځي او دغه ته ګوانین تبا سایټوسین راځي په ټریپل باند باندې او تایمین تبا سره راځي دغه RNA نو په RNA کې تایمین نه یوریسل تبا ایډنین راځي په دغه څه باندې په دوه هایدروجن دلته درې هایدروجن باندې اوس که فار ایگزامپل تاسو د DNA ذکر کوئ نو هغه د قشن ډیر نیوکلیوټایډ به رايوځي شي او DNA او RNA به جوړ شي نو DNA RNA کې بیا ما تاسو ډیفرنس ویلو که دلته تایمین دی نو دلته به ایډنین وي که دلته ګوانین دی دلته به سایټوسین وي داسې په لاین باندې به راځي ټیک شو دویم نمبر پوینټ زموږ سره سره ټاپک زموږ سره سره سټوریج اف جینیټک انفارمیشن تاسو ته پته نه چې DNA چې کوم دی DNA دا زموږ سره یو هیریډیټي میټیریل دی سره هیریډیټي میټیریل دی سره هیریډیټي میټیریل دی چې دا زموږ سره څه چل کوي دا زموږ سره چې کوم انفارمیشن دی سو انفارمیشن کوم انفارمیشن دی فرام parents the parents na د چا نه د parents نه د پیرنټس نه راوړي چاته offspring ته یا نیو چې کوم جنریشن دی هغه ته نیو جنریشن هغه ته راوړي نو سو اټ از کالډ ته موږ څه وایو دته موږ دغه وایو DNA لکه نیوکلیک اسید DNA او RNA یو ټایپس دی ٹھیک شو نو دغه جینیټیک انفارمیشن دا خبره یا ساتي زمونږ سره یو ویل کېږي جین څه ویل کېږي جین دا جین اصل کې اټ از کمپوز اف دا د DNA نه جوړي د څه نه جوړي دا جین د DNA نه جوړي ټیک شو چې د DNA نه جوړي DNA نه دا کمپوز شوی دی دا جین نو په دې ځکه کې په دې جین کې چې دا کم انفارمیشن موجود دي څه موجود دي انفارمیشن موجود دي دغه انفارمیشن ان د فارم اف څه in the form of څه موجود دي in form of codes موجود دي په دې کې څه موجود دي codes د codes په شکل کې موجود دي بیا دغه انفارمیشن د codes په شکل کې فور ایگزامپل ما تاسو د درې قسمه RNA ویلو یو ته میسنجر RNA ویل کی پریویس ویډیو کې کتل شي دویم ته ټرانسفر RNA ویل کیږي او دریم ته رایبوسومل RNA ویل کی دا دریم ته ویلو کنه نو څه چلو کی دغه کوډ چې کوم دی دا ټرانسفر کی میسج وی سی ټرانسفر کی ایکشن په واخلي ورکینګ وکي کار وکي لکه فار ایگزامپل یو میسج وړي دا بلې ټرانسفر کوي او دا بلې څه کوي ورکینګ کوي چې دس ټایپ اف سینتھیسس وکا د چا سینتھیسس وکا د پروتین سینتھیسس وکا دا خبره یاسه دا خبره مایند کې کېدوي نو دا بیا زموږ سره څه کوي پروتین سینتھیسس کوي چې کله زموږ سره امینو ایسډ کمباین کیږي میسج وړي دا ټرانسفر کوي امینو ایسډ سپیشل امینو ایسډ راشي ځکه چې د سپیشل امینو ایسډ نه بس سپیشل پروتین جوړي یو سپیشل امینو ایسډ راشي چا لپاره فار د فارمیشن اف پروتین د فارمیشن اف پروتین لپاره دا زموږ سره څه شي دا زموږ سره راشي نو رایبوسومل RNA با پروتین جوړي نو دې ته څه ویل کېږي ټرانسلیشن ورته ویل کېږي څه ویل کېږي ټرانسلیشن ٹھیک شو داسې یو پروسس دی کم پروسس چې امینو ایسډ به راځي او څه به کوي پروتین سینتھیسس به کوي پروسس از کالډ موږ به ورته څه وایو ټرانسلیشن به ورته وایو دا زموږ سره ټو مین ټایپس وو نیوکلیک ایسډ پولیمر او سټوریج اف جینیټک انفارمیشن سکرین شاټ اخیستلی شي